د سرنوشت خبرونه درنی لودونکو زمګ د دې ونی خبرونه تاخر اغلاست د دې ونی خبرونه مو ځانګړې کړې په افغانستان کې د سولې پروسه او د دوه تړون د سولې لوګدو خبر ورسته د دوه تړون د 1498 کال د کب بلسمه د افغانستان د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد او د طالبانو د استازي ملا عبدالغنی برادر ترمنځ په دوحه کې لاسلیک شو. البته د تړون وروسته بین الافغاني مذاکرات د طالبانو ترمنځ او د افغانستان د پخواني حکومت ترمنځ پیل شول. دغه خبرو کومه نتیجه ورنه کړله؟ په پایله کې افغان حکومت سقوط وکړ او طالبانو په افغانستان کې حکومت ترلاسه کړ. په دې اړه باندې مو په خبرونه کې میلمه لرو ښاغلی محمد معصوم سرکزی د مخکنی حکومت د سولې د مذاکراتي ټیم د پلاوی مشر. ښاغلی سرکزی زموږ خبرونې ته ډېر ښه راغلاست. لومړی پوښتنه به داسې پیل کړم چې تاسو د دې پلاوی مشري کولی طالبانو سره د سولې په اړه مذاکرات وکوئ، فکر هم که اوس کله به هم جمهوریت په دې شکل باندې سقوط وکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مننه اول خود تاسو او د درنو اولیدونکو ته خپل د زړه له کومې سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. یقینا د په دا رقم باندې چې د افغانستان جمهوریت سقوط وکړ، اصلي د مشکلاتو هغه مهمه برخه د 2013 کال کې کله چې د امریکای د متحده ایالاتو او د طالبانو په مابین کې مستقیمې خبرې د افغانستان د حکومت له حضور نه پرته سره پیل سولې، خطرونو او تشویشونه په افغانستان کې په ټولو کړیو کې، هم په حکومتي کړی کې، هم په پارلمان کې، هم په مطبوعاتو کې، او په ټولو د خلکو د عام ولس په مابین کې هم دا ډېرې سولې چې چون د افغانستان خلکو یو وړې هغه ترخه تجربه خونه تجربه کله چې د مجاهدینو او د نجیب د حکومت تر مابین خبرې روانې وې او هغه نتیجې ته ونه رسېدلې او بالاخره د یو نظام د سقوط باعث وسول او بالاخره داخلي جنګونه عین ترتیب سره دا تشویشونه له همغه وخته راشروع سول. اما تر هغه وخته پورې کله چې د دوحې تړون امضا سو او د هغه په اساس باندې څلور موضوع ګانې وې چې هغه یو له بل سره تړل سوې اعلان سوې وې چې یعنی د خواب ویستل و د اوربند تامینول د دایمي اوربند ته نتیجې ته رسېدل و او بین الافغاني خبرو نتیجې ته رسېدل و او همدارز د توریزم په مقابل کې تعهدونه و پیتل سوی و چې دا څلور موضوعګانې به یو له بل سره په تړاو کې نتیجې ته رسېږي او بعد له هغې نه باید د خبرې نتیجې ته باید ورسیږي. اما متاسفانه کله چې د امریکا متحده ایالاتو د دې اصولو نه ای خواته اقدام وکړ او اعلان یې وکړ چې په افغانستان د افغانستان د دوی قواوې به په یو معین تاریخ کې له افغانستانه ووځي، نو دا خبره ډېره واضح وه. او په همغه وخت کې کله چې دا اعلان وسو د امریکا متحده ایالاتو له پلاوي سره د حیات یوه غونډه درلودله او په غونډه کې ټولو ډېر په واضح ورته وویل چې آیا دا د افغانستان په تاریخ کې دوه دوباره د رژیمونو د پرځولو یوه بله بېلګه نه ده. او دا هم ورسره وویل سو چې دا د ویتنام غوندې یو حالت د تکرار یو حالت به نه وي، ګرچه ډېر واضح جواب یې نه درلودل، ولې په زړه کې په دې پوهېدل چې په دې برخه کې دا خصوصې اعلان شوي و دا به همداسې یو پایلې ولري. او یقینا له هغه اعلان نه وروسته په واضح توګه دا خبره معلومېدله چې ذاتي به خبرې هم نتیجې ته ونه رسېږي. د دې لپاره چې طالبانو خپل هدف ترلاسه کړی و او ډېر کوشش مختلفو منطقي کوي کړی و په دې باندې درلودل چې طالبان حاکمیت ته ورسېږي. نو په دې کې د امریکایانو تاسو اشاره وکوله چې هغوی سره د دې چې تاسو ورته د خطراتو د احتمالي خطراتو خبره وکړله، مګر دوی بیا هم داسې ښکاره چې غوږ یې ونهنیو. ولې امریکایانو د یو حکومت سه تېر شل کالو کې دوی سره مرسته کړې وه، هغه ستراتیژیک تړون یې ورسره درلود، ورته شا وړوله او بالاخره طالبانو سره دا تړون لاسلیک باوجود د تاسې د تاسې ټیم مطمئنه سي د افغان حکومت په مجموع کې د خطراتو په اړه باندې، د حکومت د سقوط په اړه باندې چې تاسې ورته اشاره وکړه،
دا خبرې مونږ ته کړې وي. امریکایانو ولې شا وړوله؟ ولې دولت حکومت ته غوږ نه نیو؟ دا خو مختلف علتونه لري او فکر کوم چې په دې برخه کې د امریکا او د نړۍ مختلفو څېړونکو هم په دې برخه کې تحقیقات کړي دي، کتابونه اوس نشر شوي دي او عواملو باندې هم ډېرې خبرې سره شوي دي. اول لونده خبره دا وه چې یقینا ټولو د افغانستان حکومت، د افغانستان خلکو، سیاسیونو ټولو په دې باندې په دې هیله باندې اوس بالاخره د جګړه یوې نتیجې ته، یو مثبتې پایلې ته په دغه سیاستونو سه روانو نه رسیږي او بالاخره باید یو د مذاکراتو یا د سولې لاره مخې ته ونیول سي. د افغانستان د حکومت دریز یا پافشاری په دې باندې وسه که دا خبرې کیږي، دا خبرې باید په عین وخت کې د دریو مهمو اړخونو چې هغه د طالبانو، د افغانستان حکومت او د امریکا متحده ایالاتو او د هغو همکارانو د دوی سره په ګډه سره دا مخکې لاړې سي چې تر څو بیا داسې یو اشتباه ونه سي چې د افغانستان د سرنوشت په باره کې یو تصمیم ونیول سي، ولې هغه نیمګړی تصمیم وي او هغه نیمګړی تصمیم بیا ښې یا مثبتې پایلو ته بیا ونه رسیږي او بالاخره ټول بیا په هغه باندې پښیمانه وي. او دلیل د دې باندې یو عمده خبره دا ده چې هر هیواد د خپل ځان لپاره خپلې ګټې لري او د خپلو ګټو لویو ګټو په محاسبه کې خپل تصمیمونه نیسي. نو د همغه لپاره موږ په دې تېرو څو لسیزو کې دا ډېر واضح ولیدل چې په افغانستان کې که د سولې هر تړون او یا د افغانستان کې د ټیکاو او ثبات لپاره هر تړون امضا سوی ده، دا ټول تړونونه د یو بیروني فشار په نتیجه کې او د هغو دوی اهداف تر ډېر اندازه پورې مطرح و، نه دا چې د افغانستان د خلکو غوښتنې او هیلې چې د یو باثبات افغانستان لپاره یو افغانستان چې هغه په منطقه کې له ټولو سره ښه روابط ولري او نور په داخلي چارو کې مداخله ونه کړي، داسې یو حالت یې غوښتله. متاسفانه خبره په دې کې ده چې د منطقې تضادونو، د دنیا ګټو او لویو رقابتونو د دې باعث وشوله چې دا تصمیم ونیول سي. راځو دې ته چې د خپله د مذاکراتي ټیم قوت یا ځکه د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر عامر خان متقی هم په یوه مرکه کې دې ته اشاره کړې چې افغان ټیم، افغان مذاکراتي ټیم د جمهوریت استازیتوب کوو، دا واک یا صلاحیت په دې اندازه ورسره نه و چې په ټولو مهمو مواردو طالبانو سره بحث وکړي او تصمیم ونیسي. فکر کوي دغه ټیم کې د صلاحیتونو له اړخ نه، د جوړښت له اړخ نه هم ضعف موجود و چې و نه شوی کولی په دغه جریان کې چې امریکایان همزمان د طالبانو سره د سولې په اړه باندې خبرې کولې، دوی خپل هغه د حکومت منافع، د خلکو منافع د طالبانو سره پرې بحث وکوي او یو نتیجې ته دوی هم ورسیږي. مننه، سلامت اوسئ. دا یو ډېر ښه سوال ده. مهمه برخه یې دا ده چې د افغانستان مذاکراتي ټیم ته صلاحیتونه په واضح توګه ورکړل شوي وو او په دې صلاحیتونه تاسو پوهیږئ چې په هماغه وخت کې د افغانستان پارلمان خپلې پرېکړې په دې برخه کې کړې وې، لویې جرګې ځینې پرېکړې وکړلې، د افغانستان حکومت او له خلکو سره مشوره وکړله. د دې ټولو مشورو په نتیجه کې د مذاکراتي ټیم ته هم صلاحیتونه پوره ورکړل او هم ځینې لارښوونې ورته وکړلې چې د دغو لارښوونو په بنیاد باندې به تاسو مذاکره مخکې بیایئ. هغه لارښوونې کومې وې؟ اوله خبره خو دا وه چې د دوحې د تړون په نتیجه کې د مذاکراتي ټیم لپاره یا د افغانستان حکومت لپاره ځینې محدودیتونه تیار مخکې له مخکې رامنځته شوي وو او دغه محدودیتونه له جملې نه دا وو چې په هغه کې واضح نه وه چې د 5000 بندیانو په خلاصولو په مقابل کې به طالبان کوم انعطاف کوي. هغه دوی صرف دا وویل چې د هغو په خلاصولو په نتیجه کې موږ مذاکرې ته تیار شو، حال دا چې د هغو دوی اولنی موقف د طالبانو دا وو چې کله خود امریکایان اعلان وکړي یا خارجیان اعلان وکړي چې د دوی خواوې له افغانستان ووځي، دوی آماده دي چې د افغانستان له خلکو، د افغانستان له حکومت سره مذاکراتو ته ادامه ورکړي.
هغه سپارښتنې اوله برخه دا وه چې باید یو اوربند سوی وای، او موږ په دې تاکید کوو چې راځئ چې خبرې هم شروع کړې دي، راځئ یو اوربند اوسي چې د افغانستان خلک هم یو آرامه ساه وباسي، د نورو مړینې مخه هم ونیول سي، او په عین زمان کې د نورو کسان چې بندیان کېږي د هغو مخه هم ونیول سي. له دواړو طرفو نه به دا مشکل سره حل سي، ولې دوی تر آخره په دې باندې په فشاري کوله چې نه اوربند باید آخري موضوع وي چې ټولې موضوعګانې حل سي، بیا باید له هغه نه به موږ اوربند کړو. دوه ډېره عمده خبره دا وه چې د افغانستان حکومت د یو پلاوی د دې لپاره تیار و چې د یو مشترک حکومت د جوړولو لپاره سره بحث وکړي او یو نتیجې ته ورسېږي، ولې د ځینو اصولو په یو بل سره په وضاحت کې. هغه اصول اول عمده مسئله دا وه چې افغانستان باید خپل اساسي قانون لري، اما د دې اساسي قانون لپاره تعدیلات پکار دي، کېدلی شي چې یو کمیسیون ورته تعیین شي چې په هغه باندې مشترک کمیسیون هغه مرور کړي، تعدیلات پکې راولي، او د هغو تعدیلاتو په اساس باندې په یو حکومت یا په یو جوړجاړي باندې سره ورسېږي، چې بیا هغه د موقت دورې کې به هماغه قانون بالاخره جرګې ته وړاندې شي او تصویب شي او نتیجې ته به ورسېږي. زموږ په فشاري په دې باندې وسه باید ټول د ټولو قومونو د ټولو خلکو حقوق باید مراعات شي په افغانستان کې. هر قوم، هر برخه د افغانستان داسې ده لکه د یو لوی باغ ګلان، او د دوی کله چې یو اتفاق او اتحاد وي په هغه صورت کې مملکت یوې ښې خواته سره درومي. نو د ښځو په حقوقو، د تعلیم باندې، په دې شیانو باندې زموږ په فشاري وه چې دغو شیانو باندې راځئ چې توافق ته ورسېږو. نور د قدرت په ویش کې یا د چوکیو په ساتلو او خوشې کولو کې په دې کې به مشکل وجود نه لري. متاسفانه دې بحثو ته د دوی همیشه خبره دا ده چې راځئ چې اول د نظام په شکل باندې یو موافقې ته ورسېږو چې یو اسلامي نظام څه شکل لري. زموږ غوښتنه همیشه دا وه چې دغه تاسې کومه طرحه لرئ، موږ خو خپله طرحه تاسې ته وړاندې کړله چې دغه طرحه ده، دغه اصول دي، د دغو اصولو په رڼا کې افغانستان یو اسلامي حکومت لري، کومه جایه کې څه نیمګړتیاوې دي، راځئ دا نیمګړتیاوې سره حل کړو، او بالاخره په داسې یو سیاسي سیستم باندې توافق وکړو چې د ټولو خلکو په غوږ کې خوښه وي. فکر به وکړو چې د افغانستان د مذاکراتي پلاوي کافي صلاحیت نه درلوده، د یوې لحظې لپاره په دې باندې فکر وکړئ. څو کارونه نور هم وسول، وروسته له هغې نه دنیا وړاندیز وکړ چې د افغانستان او د طالبانو لخوا نه په لوړه سطح، په لوړه کچه باندې نمایندګان د استانبول ته لاړ شي، په استانبول کې د سره کښېني او بحث دې وکړي، او د دې بحث په نتیجه کې د یوې نتیجې ته ورسېږي. متاسفانه هغه پیشنهاد هم د طالبانو لخوا نه رد شو، او په هغه کې ګډون صرف نظر وکړو، ګډون یې ونه کړ. کله چې امریکایانو هغه خپل طرحه سې درلودله د هغه لپاره د یو مشارکتي حکومت جوړولو لپاره، هغه د افغانستان پلاوي ته هم ورکړله، طالبانو ته هم ورکړله، ولې طالبان د یو مشارکتي حکومت جوړولو لپاره هېڅ آمادګي په دې برخه کې نه درلودله او نه تیار و. کوم په یاد وي د سقوط نه وړاندې هم هیاتونه په لوړه کچه خطر ته راغلل، له طالبانو له مشرانو سره کېناستل، خبرې ورسره وکړلې، اما په هماغه آخرو لحظو کې هم د طالبانو وړاندیز دا و چې راځئ یو اعتماد سازي وکړو. دا اعتماد سازي خو او بېلګه د اعتماد سازي چې شي، د راځئ نور بندیان هم خلاص کړو. داسې خو د هغه موضوع انعکاسات په داخل د افغانستان کې د خلکو هغه ډېره زیاته خبره چې په فشاري کوله، دا وسې باید یو اوربند وسي او یو هغه وسي. او آخر خبره ته بر راسو، دا د اوس حالت کې دا دوه کاله تیر سول، ټوله نړۍ په شمول د افغانستان د خلکو د تعلیم باندې د دې لپاره چې یو مسلکي اداره بیرته رامنځته شي، او د افغانستان کې یو همشمول حکومت د جوړولو لپاره هلې ځلې وسي. آیا کوم پیشرفت سوی ده؟ که سوی وي، نو بیا په هغه صورت کې پلاوی ملامت ده، د افغانستان د جمهوریت پلاوی، او که نه وي نو داسې فکر وکړئ چې هلته هم فقط یو شخص دی، څو نفر سره یو جای تصمیم نیسي، او د هغو د صلاحیت د همغې له روی نه قیاس کوي. اوس خو په هر شکل
کله چې قضاوت کوي دی وشي د لیدلو یا د عمل په اساس باندې یو قیاس هم کوي د قیاس په اساس باندې سړی نتیجې ته رسیدلی شي. خو یو فرق شاید دا وي سنګزی صاحب چې په یغوخت کې افغان حکومت برحاله و مثلا اردو نظام یې درلوده، یعنې تاسو د یو قوي اړخ نه خبرې کولې، خو اوس طالبان هغه د مطلق په افغانستان کې حاکم دي. په هر حال غواړم وپوښتم چې په دغه خبرو کې چې تاسو طالبانو سره درلودې بین الافغاني خبرې، تر اخره پورې کوم پرمختګ سوی و که هیڅ پرمختګ نه و؟ خو داسې ښکاره چې تاسو له خبرو نه چې په دغه پروسه کې چې بین الافغاني مذاکراتو هیڅ کوم پرمختګ نه و، نو بالاخره یعنی غواړم وپوښتم چې دغه د پرمختګ یا د دې پروسې نه مخته تلل دلیل اصلا څه و؟ طالبانو نه غوښتل قطعا د حکومت سره خبرې وکړي باوجود تاسې معقولې طرحې درلودلې، تاسې خپل قوت درلودو، صلاحیتونه هم درلودل؟ دلایل مختصرا زه درته وایم. اول دلیل دا و چې د دوحې په تړون کې دوی ته دا تصور پیدا شوی و چې دا قدرت دوی ته سپارل کیږي، نو په هماغه تصور باندې مذاکراتو ته سره داخل شوي. دومه خبره دا و چې په مختلفو زمانو کې، یعنی دا مذاکرات خود سې دي چې په ټوله دنیا کې که د مذاکراتو تاریخ وګورئ دا مشخص نه دی چې تاسو به حتما په یو کال کې شپږو میاشتو کې یا درې میاشتو کې نتیجې ته رسېږئ. هغه په دې پورې اړه لري چې دواړو خواوو څومره اندازه پورې انعطاف کوي او له خپلو هغه موقفونو باندې یو څه تیریږي تر څو یو وسطه لاره پیدا شي. اما دوی په هماغه خپلو موقفو باندې فقط ټینګ ولاړ و او د هیڅ شي په مقابل کې انعطاف نه ښوده. دغه خپله یو لویه معضله، یعنی اول د دوحې قرارداد یو معضله و دوامه خبره دا و چې انعطاف وجود نه درلوده. هر طرف د دې کوشش کوي چې هغه خپل موقف په بل لوري باندې هغه کې په داسې حال کې چې د افغانستان حکومت په معینو هغه کې یا د مذاکراتي پلاوي په مختلفو ساحو کې دا انعطاف درلود. دا مثلا په واضح توګه دوی سره وویل سو چې که اوربند اوسي کیدلی شي چې په نورو ټولو مسایلو باندې په ډېر چټکۍ سره موافقت یا مخکې لاړ سو. او دلیل هم دا و چې د افغانستان خلکو ته خو حداقل یو دلیل وجود در ولري چې دغه د اوربند اوسو د دې اوربند په نتیجه کې موږ دغه انعطاف د طالبانو مقابل کې ورو ښوده. متاسفانه په هغه جي کې هم پیشرفتونه سو، په زیر نورو تخنیکي مسایلو باندې پیشرفتونه وسوله، اما په اساسي مسایلو باندې چې هغه د یو مشارکتي نظام جوړول، د اوربند رامنځته کېدل او د قانون اساسي په څرنګوالي باندې یو توافق ته رسیدل چې یو قانونمند نظام په افغانستان کې رامنځته شي، په هغو کې پیشرفتونه سو. د دې مشارکتي نظام یو پوښتنې ته کړه شم، هغه دا دی چې تاسې دغه مسایل د ښاغلي اشرف غني د افغانستان پخواني جمهور رئیس سره مطرح کړي وو، هغه هم دې ته اماده و کله چې دغه مشارکتي نظام ته تن ورکړي یا داسې یو پروسې ته بالاخره غاړه کېږدي غیر له نورو مواردونه؟ ځکه یو تعداد بحثونه خو دا ده چې رئیس جمهور غني قطعا نه غوښتل چې حکومت یو مشارکتي حکومت کې وي، بلکې هغه تقاضا یې همدا وه چې حکومت باید په خپل حال پاتې طالبان راشي، حکومت کې په یو شکل باندې مدغم شي. ستاسو معلومات څه دي؟ زما معلومات خو دا دي چې هغه بحثونه چې ما مستقیما ورسره درلوده یا هیئت په ګډه توګه رئیس جمهور سره درلودل او په همدې توګه یې د شورا له غړو سره له نورو سیاسي مشرانو سره درلودل. خبره په دې کې وه چې د یعنې دواړه طرحې مطرح وې، یا داسې مثلا نظام په خپل حال باندې پاتې شي، په حساب یو موقت د دورې لپاره آمادګي ونیول شي، او بدلغه نه د یو انتخاباتو له لارې نه مخکې لاړ شي. د رئیس جمهور تشویشونه دوه وو. په هغه وخت کې چې همیشه په هغه باندې تاکید کوو، اول تشویش دا وو چې که مخکې له وخته بدون له دې نه چې اوربند راغلی وي او دی استعفا وکړي، نو د ده د استعفا سره بدیل وجود نه لري، او د بدیل باندې څنګه توافق ته سره رسیږي دا خلک چې بالاخره هغه د نظام د شړېدو باعث ونه ګرځي، او همیشه باید د نجیب د حکومت د تجربه یادوله سي
کله چې هغه په غوړز باندې سي استفا وکړله په بل ورځ جنجالونه په هغه کې رامنځته شول او د حکومت د سقوط باعث وګرځېدله یو دلیل دا دوم دلیل دا عراق او سکه زه به استفا وکړم اما بدیل څوک دی آیا طالبان دی و مشارکتی حکومت د جوړولو لپاره آماده دي که نه دي که دوی آماده وي خو هغه څرنګوالي ته باید نتیجې ته ورسېږي چې زه بیا استفا وکړم او یو چا ته بیا قدرت وسپارل شي د طالبان هغه دا وسي نه اول د دی استفا وکړي بیا د یو سرپرسته اداره جوړه سي اما کله به ورته وویل سي په دې سرپرسته اداره کې تاسې ګډون کوئ بیا به ویل سي نه موږ ګډون نه کوو یعنی هغوی د رئیس جمهور غني سره هم جدي مشکل درلود غوښتل یې چې باید اول هغه خپله قدرت نه لاړ شي د اعتماد سازي یا د مشارکتي حکومت د حل لارې په خاطر باندې واضح خبره ده چې تاسو فکر وکړئ تر هغه وخته پورې چې جمهور رئیس کرزی صاحب په قدرت کې و دوی نه غوښتل چې هغه سره تعامل وکړي کله چې هغه له قدرت نه ایسته شو مشکل یې نه درلود چې له هغه سره تعامل وکړي اما کله چې بیا ډاکتر صاحب اشرف غني په هغه کې و په واک چارې په لاس کې وې نو بیا یې همیشه د دې تاکید کوو چې نه موږ له دوی سره خبرې نه کوو یا له دې حکومت سره خبرې نه کوو د استفا وکړي یعنی خبره دا وه چې د هغو دوی موقف واضح و د هغو دوی له دیدګاه نه یعنی معنا دا ده چې هر څومره سه افغانستان کې یو ضعیف به اختیار حکومت را منځته کیږي په هغه اندازه باندې دوی ډېر امتیازات ترلاسه کولای شو دا د امتیازاتو لپاره د چانه وهلو پالیسیا نه وي راوستو د خلیلزاد رول ته د سولې په پروسه کې فکر کوي چې د خلیلزاد هسي د سولې په پروسه کې له تاسو نه جلاوي کله چې همغږي موجوده و یا دا اوس هغه معلومات تاسو ته درکول کېدل د خلیلزاد په واسطه باندې رئیس جمهور غني ته په حقیقت کې نور هغه شیان و د دوی طالبانو ترمنځ حکومت ری خبر نه و یا د مذاکراتي ټیم سره د افغان مذاکراتي ټیم سره نه شریکېدل د پردې تر شا هم ځینې خبرې وې چې تاسو په جریان کې نه وي یا رئیس جمهور غني ته فکر کوم په دې باندې خو ډېر بحثونه شوي دي یو لاغه د بحث وړ موضوعاتونه هغه د دوحې د تړون د زمایم خبره ده چې هغه زمایم نومالې دلی دي او فکر کوم چې رئیس جمهور او غني او ډاکټر صاحب عبدالله دوی دواړو ته ورښودلي وو اما داسې د هغوی په له دوی سره یې کاپیانې یا د دوی سره یې هغه سند شریک کړی ده چې دوی سره وجود ولري تر هغه حده پورې چې زه معلومات لرم دوی سره صرف شریک شوي وو چې ویل ولي اما ورکړل شوي نه وو دا یو موضوع دوامه موضوع د دوی هڅې طبعا که جلا نه وای خو د افغانستان حکومت به له اوله د مذاکراتو په پیل کې سره شامل وي مهمه خبره دا نه وه چې معلومات سره شریکول مهمه دا وه چې د معلوماتو له شریکولو سره څومره د افغانستان د حکومت نظریاتو ته غوږ کېښودل مثلا یو له موضوعاتو نه همدغه د بندیانو موضوعات و مثلا د دوحې په قرارداد دغه متن هغه خاکه کله چې د افغانستان له حکومت سره شریک شوله په هغې کې ځینې موضوعات و چې د افغانستان حکومت ورته وویلې چې مثلا اوله موضوع دا وه چې تاسو ټول قرارداد وګورئ په هغې کې اصلا د افغانستان د حکومت نوم قطعا وجود نه لري چې ووایي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت سره به خبرې کېږي هلته نوشته دي چې یعنی هېڅ په افغانستان کې یو نظام وجود نه لري او د نظام په عدم به موجودیت کې طالبان د افغانانو له مختلفو ډلو سره به مذاکرات کوي د ټول متن همدغه افاده یې وړاندې کوي دوامه خبره دا وه چې مثلا پیشرت راغلی و چې بندیان باید خلاص شي د افغانستان حکومت خلیلزاد ته دا ویلي و چې دا وړاندیز باید په دې اساس باندې وي چې موږ به بندیان خلاص کړو دوی د ورباندې ومني دا شرایط باید هغه سي او په لوجه کې دا هم ویلي و چې د بندیانو شرط داسې نه ده چې حتما به 5000 فکس خلاصیږي بلکې تر هر څو چې تاسو کولی شئ د حسن نیت په باره کې خلاص کړئ د حسن نیت په حساب باندې په هر اختر کې په هر وخت کې او د سولې لپاره خو په خاصه توګه ټول د افغانستان خلک دې ته تیار وسي یو تعداد خصوصي امانه ده داسې چې په هغه خاصو شرایطو چې طالبان او د غدې د لیست په اساس د یو دو مجلسو کې زه خپله شاهد وم چې دا مسایل ورته ویل سو یا مثلا په هغه کې په قرارداد کې راغلی وو چې طالبان به چا ته پاسپورت او ویزه نه ورکوي یو څوک چې په حکومت کې نه وي څنګه پاسپورت او ویزه ورکولی شي معنا دا ده چې یو انتباه دغه قرارداد په نتیجه کې خلکو ته راغله چې
آینده نظام طالبان ته سپارل کیږي. یو مرکز خغلی خلزات کړی دا غدا د سي د افغانستان حکومت د خغلی اشرف غنی په اړه باندې ویلي سي د سمه محاسبه نه درلودل د وضعیت نه داسې امریکایي ځواکونه به وځي بندیان یې په ډېر ځنډ خوشې کړل پلاوی ډېر ناوخته د سولې خبرو لپاره قطر ته واستوئ او همداراز د نوي ادارې یا موقت حکومت په جوړښت کې له امریکایانو سره صادقانه همکاري ونه کوله سې دا پروسه موافقه سرته رسېدلې وای. تاسو فکر کوئ چې دا تر کومه رښتیا دی؟ فکر کوئ چې رښتیا هم افغان حکومت دقیقه محاسبه نه درلودله چې امریکایان به بالاخره ووځي؟ باور یې نه درلوده؟ خبره په دې کې وه چې د امریکایانو د امریکا د متحده ایالاتو مختلفو ادارو هم مختلف پیامونه په دې برخه کې درلودل. ځینو به یعنی دوی هم په دې باندې یو واحد موقف ګرچې خوب هلته خو یو دسپلین و قانون و یو اصول وجود لري چې کله هغه مشر تصمیم ونیسي هماغه تصمیم ده، ولی مخالفتونه هم وجود درلودل او داسې تاسې خو په مطبوعاتو کې په دې کانګرس کې په دې نورو برخو کې به په وار وار سره اورېدلی چې د هغو د وړاندیز دا و چې تر هغو پورې مخصوصا د امریکا حکومت یا کانګرس یو لوی هیئت یې تعین کړی و چې وارزوي چې د امریکا راتلونکی پالیسي په دې برخه کې څه وي. د هغه په راز کې هغه پخوانی لوی درستیز و د کانګرس یو مشره ښځه وه په دوی کې دوی یو ارزیابي وکړله، یو دیرش کسیز هیئت و، او په غوږ کې دا وویل چې د دې لپاره چې افغانستان یو بل سیاسي بحران ته ورداخل نه سي باید فرصت د دې لپاره ورکړل سي چې د افغانستان او د جمهوریت او د طالبانو په مابین کې مذاکرات نتیجې ته ورسیږي او تر هغو پورې دا مشروط د خواوو وتل مشروط پرېښودل سي او کله چې یو نتیجې ته ورسیږي بیا نو ټولې قواوې باید ووځي او دا شرایط باید رامنځته نه سي چې افغانستان بېرته بیا یو داسې یو مرحلې ته ورسیږي چې هغه نه دنیا په رسمیت وپیژني او نه په داخل کې داسې یو حالت رامنځته شي چې ټول خلک په فکري او په ذهني او په رواني لحاظ باندې هم له هغه سره خوشحاله واوسي. نو فکر کوم چې اشتباهات ډېر وسول په دې برخه کې او محاسبه په دې باندې دا محاسبه وجود درلودله، اما محاسبه تنها د افغانستان امنیتي قواوې ډېرې زیاتې په دې باندې تړلې وې چې په بهرني کومکو باندې هم د هغو کومکونه په هوایي قواوو باندې هم کومکونه د لوجستیک په اساس باندې، یعنی هغه ترتیب باندې چې د افغانستان د امنیتي قواوو جوړښت رامنځته شوی و هغه ډېر زیات وابستگی په بین المللي همکاری او مخصوصا د امریکا په کومکو باندې درلودل. نو هر محاسبه چې رئیس جمهور یا درلوده یا په افغانستان کې داخله درلودل هغه ډېر په دې تصمیمو پورې تړلې و چې د بهرنیو قوتونو او یا د امریکا د متحده ایالاتو او د ناتو تصمیمونه د دې قوتو د همکارۍ په اړه باندې څومره تغییر کولی سي. دغه تغییر سره طبعا کله چې قراردادیان چې کومک کوو د افغانستان د امنیتي قوتو سره هغه ټول ووتل، معنا دا ده چې په یو دم امنیتي قوتونه له فرد سره مواجه کړل. نو دا محاسبه که اشتباهات په محاسبه کې وي، نو دا محاسبه هم د افغانستان په حکومت کې دا محاسبه صحیح نه وه او هم د امریکا په متحده ایالاتو محاسبات که دا اشتباه وجود داره. اما ستاسو پر شخصی باور که چرته امریکایی ځواکونه له افغانستانه نه وی وتلي، فکر کوئ چې مذاکرات به تر وخته پورې یعنی بعد له یو وخته ممکن مثبت نتیجه ورکړې وای د طالبانو او د افغان حکومت ترمنځ؟ خبره په دې کې نه ده چې د طالبانو د خارجي قوتونو په وتلو سره یا په پاتې کېدلو سره به د نتیجې سرعت پیدا کړی و، اما یوه موضوع دلته وجود درلودله چې که طالبانو او دې ته توافق کړی وای چې یو اوربند وسي او په یوه حوصله باندې خبرې مخکې تللې وای، یو منطقي نتیجې ته رسېدلې وای، دا به د ټول افغانستان په خیر و. ښاغلی ستانکزی، یو پوښتنه، البته هغه د استاد رباني د مرګ په اړه باندې چې کله هغه دغه د سولې پروسې په بهیر کې چې کله د سولې پروسې مشري یې کوله ووژل شو،
فکر کوي چې دا پروسه سنه سي تر ډېر حد اعتبار د هماغه وخت نه له لاسه ورکو، ځکه هغه د پروسې مشر و، د پروسې په مخ بیوله، نه تنها د حکومت ترمنځ بلکې د اقوامو ترمنځ، یا د افغانستان هغه د قومي جوړښت له اړخ نه دې پروسې ډېره صدمه ولیدله. دا بخی موافق هم در سر از شهید استاد ربانی پا اغیر سر شهادت سر در سول پروسه دیر صدمه ولیدله. زبر راسم لگ نور وضاحتو تسی ولی دا فرصتون لو بین لارده. پا اغیر وقت کسی در سول لو پارا دیر زیاد فرصت وجود درلوده. اغیر پا اول کلو کی و یعنی پا اغیر وقت کسی در بان قرار داد بان در بحث صورت نیو، پا اغیر وقت که طالبان د بون په پروسه کې سره شامل شوی، ممکن ده چې افغانستان د بحران ته نوی ور داخل شوی. تر 2015 کال پورې هم دا شرایط ډیر زیات مساعد و، ولی په هغه وخت کې بیا هم امریکایانو او د ناتو غړو هیوادونو د دې سره موافق نه و او مخالفت د دې سره کوو چې طالبان یو تروریستي ګروپ ده، موږ له هغو سره مذاکره نه کوو او دا مذاکره باید د افغانستان حکومت هم سرته ونه رسوي. صدا یو لویه تېروتنه یا اشتباه په هماغه وخت کې وه. کله چې په 2010 کال کې د په دې باندې بحث وسو چې په یو معین وخت کې باید بین المللي قوتونه د افغانستان ووزي او په عین زمان کې د سولې یو بهیر سره را روان سي، او استاد د سولې د عالي شورا د مشر په توګه تعین سو. طبعا هغه څو زیاتې ځانګړتیاوې درلودلې. یو دا و چې هغه په اسلامي مواردو کې یو پوره معلومات او هغه یې درلودله، معلومات یې درلودله او په دې کې کافي پوهه درلودله. بله موضوع دا وه چې په خلکو کې یک خپل نفوذ او تاثیر یې درلودله، په ځینو برخو کې زیات، ځینو برخو کې کم. اما مهمه دا ده چې هغه په صادقانه توګه په همدغه برخه کې خپل کوششونه او تلاشونه سره شروع کړل. د ما په یاد دي چې په 2011 کال کې یو ډېر مهم سفر د کرزي صاحب او استاد رباني شهید په ملګرتیا سره یا پاکستان ته سره ته ورسېږ. په هغه وخت کې په پاکستان کې یوسف رضا ګیلاني د هغو دوی صدراعظم او کیانی هم هغه و، د پوز د چارو مشر و، او زه فکر کوم چې په هغه وخت کې داودزی صاحب هم سفیر و په اسلام آباد کې. په هغه ډېره وړکۍ غونډه کې چې د دوی په مابین کې سره سوې وه، دې نتیجې ته رسېدلي و چې د سولې پروسې کې به یو سره پرمختګ رامنځته کېږي، او په دې برخه کې استاد هم کله چې له سفره بیرته راغی او په جریان دې سفر کې کله چې ما خبرې ورسره وکړې، دی ډېر خوشحاله او راضي له دې نه ښکارېدله. متاسفانه له دې اول کال نه، د اول وخت نه تر اخره وخته پورې، هر وخت چې د سولې په پروسه کې یو پرمختګ سوی ده، بیا یوه پېښه رامنځته سوې ده. دغه کسان چې څو په طالبانو کې و، څو د افغانستان په خوا کې و، یو تعداد کسان د طالبانو سه یو ملي فکر درلوده او یا په حساب د سولې لپاره لیوالتیا درلودله، هغه هم په پاکستان کې یو تعداد ترور سوله. او د استاد شهادت واقعا یوه ډېره شدیده ضربه د اعتماد کولو په حساب باندې رامنځته کړله. سه دا خبره واضح ده چې د اعتماد فضا ته ډېره لویه صدمه ورسوله. او واقعا هغه زه خو یې شاهد وم چې له زړه نه یې غوښتله چې دا جنجال له افغانستان ختم سي، بین المللي قوتونه له افغانستانه ووځي، له طالبانو سره یو جوړجاړي ته سره ورسېږي، او بالاخره په افغانستان کې ټول خلک یو له بل سره په یو ښه فضا کې ژوند وکړی سي. اما څنګه څه فکر کوئ چې د طالبانو ځواب هماغه وخت، یعنی داسې په سازربانی باندې برید وکړو، دا حمله ترسره شوله، مطلق منفي ځواب له هماغه وخت نه غوښتل سي دي سولو خبر وکیل افغان حکومت سره کینی؟ فکر نه کوئ له هماغه وخت نه ځواب ډېر منفي و؟ خبره په دې کې داسې، خو تاسو خپله جواب د دې خبرې وویلې، اما په عین زمان کې
دا جواب د منطقي د ډېر پیچلو سیاستونو د افغانستان په مقابل کې سي ما خو مخکې درته ویلې چې کله چې ملا عبیدالله په هغه کې پاکستان کې هلته شهادت ورسید یا مثلا یو تعداد نور هلته بندیان شول چې د یو تعداد زیات و هغو کسانو د را خلاصون لپاره استاد ډېرې هلې ځلې وکړلې دا معنا دا ده چې سولې دښمنان ډېر زیات و او سوله کول نسبت جنګ کولو ته ډېر سخت دي. بالکل دغه د طالبانو د دوه ډلې چې په ډېر بحث سوی ده، یو هغه سي وایي چې وطن دوسته طالبان دی او ملي فکر لري، یو هغه داسې افراطي ډلې دي. ولې کله چې دوی افغانستان ته راغلل اوس هغه د نظام ورسره دی، په مجموع کې هغه پالیسي چې دوی مخته بیې خو ټولې تقریبا افراطي دي، ډېر سخت دریځه دي او داسې معلومیږي چې په مجموع کې هغه دوی رهبري ځکه تر اوسه پورې کوم داسې جدي غږ نه دی پورته سوی، څه سې کوي د یو مجموعي موافقه پېشته. تاسو څه فکر کوئ چې آیا رښتیا هم دغه دوه جوړښتونه یو حقیقي بڼه د پخوا نه درلودله اوس هم شته دی؟ داسې یو خبره ده چې انسانان هر چېرته سي وي په هر نظام په هر ټولنه کې داسې نه چې ټول په یو فکر وي په یو نظر وي او یو ډول ټول فکر کوي. زه فکر کوم چې طالبانو کله چې خپل مابین کې سره کښېني یا بحث سره کوي دا ډېره واضح ده چې دوی هغه خپله پخوانۍ تجربه چې په اوله دوره کې دوی درلودله چې ولې خپل هغه نظام سقوط وکړه او څه اشتباهات یې وکړله او اوس بیا دوباره هغه اشتباهات سره تکراروي. یو موضوع باید ډېر واضح ووایم چې په افغانستان کې چې هر څوک قدرت را رسیدلی دی په اوله مرحله کې هغه یو متل د وایي چې په پچه وخود کشمیر یې ولیده نو کشمیر ګوري سره فکر کوي چې دا قدرت دایمي ده، دا د همیشه لپاره پاتې کیږي او یوازنی خپل ځان مشروع خپل ځان برحق او نور ټول په حساب ناسم او یا غلط انګیري. که موږ په اوله مرحله کې مخکې وویلی چې که په 2001 و درېم او څلورم کال کې موږ له طالبانو سره یو سمه برخورد کړی وای او هغه هم سیستم ته را داخل شوي وای نو په هغه صورت کې به دا جنګونه دومره دوام نه کاوه او نه به د بهرنیو قوتو حضور په افغانستان کې دومره دوام کاوه. او همدارنګه د پخوانیو تجربو ته هم که وګورئ هر نظام په اول کې د خپلو مخالفینو سره شدت کړی ده، په آخر کې بیا بلنه ورکړی ده، کله چې بلنه ورکړی ده مخالفین دومره قدرت اخیستی ده چې بیا هغه بلنه نه ده منلې. اوس طالبانو ته هم دا خبره چې د نظام جوړول ډېر سخت دی، د جنګ کول ډېر اسانه دی، د وطن جوړول هم به نهایت سخت سخته خبره ده. اوس مثلا ځینې ډېرې عاجلې مسلې مخکې پرتې دي، د ادارې جوړول په مخکې پرتې دي، د بانکو سیستم جوړول په مخکې پراته دي، د دنیا په رسمیت پیژندل په مخکې دي، د افغانستان کې د یو مشروعیت په منځ کې راتګ مثلا د یو اسلامي نظام اساسي اصول دا دي چې ته به مشروعیت له خپلو خلکو نه اخلې په نامه د بیعت یې اخلې که په نامه د انتخاباتو یې اخلې، اما دا تنها داسې نه ده چې ته به بیعت تنها له یو څو نفر ملایانو نه اخلې، بلکې د افغانستان د خلکو نه باید دا هغه واخیستل شي او له ټولو خلکو نه باید دا خبره ومنل شي. مثلا د تعلیم خبره ده، د تعلیم خبره په اوسنۍ زمانه کې په اوسنۍ عصر کې له پخوانی وخت نه تر اوسه پورې دا یو مهمه د یو ټولنې د پرمختیا د یو ټولنې د روښنایي د یو ټولنې د عزت او اصلي آزادۍ خبره ده. موږ تر هغه وخته پورې اصلي آزادۍ ته نه رسېږو مګر داسې په اقتصادي لحاظ په خپلو پښو ودرېږو او یا په فرهنګي او تخنیکي او علمی لحاظ باندې په خپلو پښو ودرېږو. تر هغه وخته پورې څه احتیاج وي معنا دا ده چې د بل چا خبره باید ومنو او که سرتنبګي کوو معنا دا ده چې یو ورځ بیا د یو بد سرنوشت سره بېرته مخامخ کېږو. په طالبانو کې هم ټول یو ډول فکر نه کوي، ډېر زیات برخه د طالبانو په دې فکر کې دي چې باید یو نظام جوړ شي په دې کې باید هغه کسان چې په هغو باندې سرمایه ګذاري شوې ده د افغانستان یو دوه سرمایه ده
هغه د افغانستان ځوانان دي، افغانستان ښځې دي، د افغانستان پوهان دي. لغونه باید ګټه واخیستل سي، لغونه باید هغه واخیستل سي او له بلې خوا نه داسې نه سي کېدلی چې یو سړی د حاکم یو بل ته ووایي چې ته به دما چوپړ کوې. خلک باید په تصمیم نیولو کې سره شریک راغلی سي، د خلکو په حساب هغه موضوع سي کله ورته ویل کېږي سي. اطاعت، اطاعت صحیح خبره ده، اما په اطاعت که بیا یو بل اصل هم وجود لري. هغه دا داسې که عدالت په کې تامین و نسی، نو په هغه صورت سره بیا دیگه رقم نظام اطاعت هم بیا شرط نده. سرنگزه صاحب، اوس مو د طالبانو سره کوم اړیکې شته؟ یعنی دغه د سولې د خبرو په جریان کې کله تاسو کوم اړیکې درلودلې د خبرو اترو لپاره؟ یعنی اوس هم داسې کوم چینل یا کومه رابطه لرئ چې حد اقل دغه موضوعات چې تاسو ورته اشاره وکوله ورته ویې وایاست چې دا د افغانستان مهم مسایل دي، دغه تاریخ په افغانستان کې ډېر مطمئنا تاریخ به لوستی وي، چې که د خلکو غږ وانهورېدل سي، که چېرته یو ټول شموله حکومت نه وي نتیجه به یې د دوی حکومت هم ښه نه وي. داسې کومه اړیکه شته ده، چینل شته ده چې اوس هم د هغوی سره په تماس کې اوسئ؟ زه فکر کوم چې ضرورت به چینل و دې شیانو ته هم نه وي. نن دا مطبوعات و دا سوشل میډیا دا ټول وګورئ، په داخل د افغانستان کې هم په تکرار باندې ډېر محترم شخصیتونه چې په داخل د افغانستان کې دي، مخصوصا هغه دوی چې هلته یې عملاً ګوري، په بحثو کې شرکت کوي، په انفرادي توګه له دوی سره مشورې کوي، مشورې دوی ته ورکول کېږي. موږ هم هغه خپل نظریات همیشه یا د ټویټر یا مثلا د خبرو له لارې نه دا پیامونه ورسولي دي. یعنی اوس نړۍ خو ډېره کوچنۍ شوې ده او دا وسایل دومره سره زیات شوي دي چې هره خبره په عین واحد کې خلکو ته رسېدلی سي. د ما بیا هم یوه خبره دا ده چې هغه پردی کار تر نیمو شپو پورې ده، تر څو پورې چې خپل افغانان په خپل مابین کې یوې نتیجې ته ونه رسېږي، یو اتفاق ونه کې، نه به دا خپل هغه عزت چې افغانستان همیشه درلود دغه عزت په لاس راوړي، او نه به هم داسې یو باثباته با وقار او د ټول د نړۍ په هېوادو کې د یو با عزته هېواد په توګه راڅرګند سي. هر هغه څه چې کېږي هغه د موږ په داخلي مسایلو پورې ډېر اړه لري، که موږ په داخل کې سره هر څومره ډېر متحد کېدلی سو، هر څومره ډېر د ناخوالو مخه نیولی سو، په هماغه اندازه پورې موږ ته دنیا د منطقې هېوادونه د احترام په سترګه ګوري. منتهه طالبان که اوس وغواړي د یو اړخ سره خبرې وکړي او د مقابل اړخ سره، دا اړخ اوس څوک دی؟ د افغانستان د خلکو په استازیتوب. یعنی منظور می داده سی اوس داسې کوم جریان شته، کومه سیاسي ډله شته یا جوړښت شته دی یا پرې کار کېږي چې طالبانو سره د یو آدرس نه خبرې وکوي؟ طبعا دا خبرې خو د هغوی د مطبوعاتو له لارې اوري، اما په یو چار چوکاټ کې، په یو سټرکچر کې سي نتیجه ولري او تعقیب سي، که دې ته ضرورت ویني که نشته دی، ستاسو مشوره څه دی؟ د ما مشوره خو دا خو مختلفې طریقې لري. مهمه خبره دا ده چې د افغانستان د خلکو مشورې ته د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې هغو ته د مراجعه وسي. د افغانستان د خلکو مشورې ته مراجعه کول هم تاسو به ووایئ چې ښایي له کومه طریقه یې اغېسي. یوه طریقه یې دا ده چې یوه حقیقي او اساسي لویه جرګه د دایره سي، په هغه جهت کې هم ټول پخوانی و اوسني سیاسي مشران استازي د خلکو د افغانستان د ټولنې مختلفو برخو نه استازي بحث وکړي، او بحث تنه په دې باندې نه یې راځي چې یو له بل سره جوړ وکړو او بالاخره یو سهامي شرکت باندې یو شی سره جوړ کړو، بلکې بحث په دې باندې وي چې د افغانستان د یو اساسي قانون پر بنیاد باندې څنګه یو سیاسي نظام سي، هغه هم د خلکو لپاره او هم د دنیا لپاره د منلو وړ ده، په هغه باندې یو توافق سره سرته رسېږي، په دې اساسي قانون لپاره یو کمیسیون سره په مشترکه توګه وټاکل سي چې په هغه کې هم پوهان، هم قانوندانان، هم
علما د افغانستان پکې شامل وي او هغه یو نتیجې ته ورسیږي او د هغې په اساس باندې د خلکو حقوق وساتل سي. مثلا یو له ډېرو مهمو خبرو نه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په زمانه کې کله چې د مدینه منورې ته راغی هلته لومړنی اساسي قانون د خپل جوړ کړل چې د مدینه د دستور په نامه یادیږي او هلته هم مسلمانان او غیر مسلمانان مختلف قبایل ژوند کوي او د هغو لپاره یو اصل سره کېښود چې څنګه به دا خلک یو له بل سره په ښه روابطو کې هلته ژوند سره کولی شي، هلته به چارې سرته رسولی شي، هلته به امن تامینېږي، هلته به مثلا مالیات په څه رقم سره راټولېږي. دا ټول شیان په غږ کې تجدید شوي دي او کله کله دلته خبرې اورېدل کېږي چې افغانستان قانون اساسي ته څه ضرورت لري. موږ خو هغه د قرآن عظیم الشان او سنت پیغمبر او د امامانو راهنمایی وجود لري، نو موږ قانون ته څه ضرورت لري؟ د ژوند د چارو د سمون د همغو هدایات او راهنمایی په رڼا کې ضرورت لري چې افغانستان یو قانون ولري. دا یوه برخه ده. دوهمه برخه یې دا ده چې آیا داسې جریانونه بلې او جریانونه مختلف جریانونه هم د ځوانانو هم د مدني ټولنو هم د سیاسي مختلفو اړخونو او هم مثلا د سولې او عدالت یو جریان چې رامنځته شوی ده او په هغه کې هم ډېر زیات د افغانستان د مختلفو برخو خلک په هغه کې برخه لري او کوشش یې هم همدا ده چې د افغانستان کشاله د یو سولامیزې لارې نه حل سي. کله چې اراده وجود ولري طبعا د هغه لپاره لارې ډېرې زیاتې دي چې وجود لري چې پیدا کېږي او په هغو لارو باندې نتیجې ته رسېدلی سي. د دې سیاسي ډلو یا اجتماعي نهادونو یا په مجموع کې هغه حزبونه چې اوس شته د افغانستان په پخواني حکومت کې هم رول درلوده، یو تشویش هم همیشه دا دی د افغانانو چې د دوی په خپل منځ کې دا همغږي نشته دی، لا اوس هم یو بل تورنوي. غواړم بیرته پخواني مخکېني پوښتنې ته لاړ شم چې هغه د سولې پروسه وه. دا مسله څومره جدي و د سولې د پروسې په خبرو کې؟ هلته هم داسې ویل کېده چې اتفاق نظر موجود نه و د سیاسي ډلو تر منځ دی چې داسې طالبانو سره په کومو مواردو باندې خبرې وشي، هغه اساسي مواردو ټکي دي افغانستان کوم دي چې طالبانو ته باید ورسول شي. یو توافق موجود نه و، خصوصا د ډاکټر عبدالله او د رئیس جمهور غني ټیم تر منځ چې دواړه د حکومت کې شریکان وو. ستاسو په اند دغه اتفاق تر کومه حده موجود په هغه وخت کې او اختلافات په څه کې وو؟ مننه ډېره زیاته. یو له لویو بدبختیو د افغانستان او د جمهوریت هم همدغه اختلافات و سه متاسفانه د قدرت مختلف برخو کوششونه په دې کې کوو چې هر یو خپل ځان په تقویه کې فکر کوو چې دا به د افغانستان لپاره یوه ګټه ولري، او همیشه ډېر زیات ځانځاني خبرې مطرح وي نسبت دې چې عام د افغانستان د خلکو ښېګڼو ته ارزښت ډېر ورکړلی شي. متاسفانه هر څوک بسې په حکومت کې و بیا به د حکومت صفت کوو، کله بسې په غورز له حکومت ووتله بیا به عزتي د اپوزیسیون په صف کې ولاړو او جنجالونه به یې سره کول. متاسفانه یعنی په هغه وخت کې هم ډېرې زیاتې نیمګړتیاوې وجود درلودلې. راپسو اصلا د تاسې د پوښتنې جواب ته په دې کې جای د شک نشته چې د ډاکټر صبر شفقانی او ډاکټر صبر عبدالله په مابین کې هم سیاسي اختلاف وجود درلوده، هم سلیقوي اختلافات وجود درلوده او دا پټ هم نه و، دا ښکاره موضوعګانې و په انتخاباتو کې هم یو له بل سره رقابتونه یې سره درلودل. متاسفانه په افغانستان کې د منظم و سیاسي احزاب و دینسوالي په نتیجه کې دغه انتخابات هم خپل په د خلکو په مابین کې د یو بې اتفاقۍ او د قدرت په سر په یو نزاع باندې سره بیخي بدل شوي وو. خو راپسو د سولې په پروسه کې، په دې پروسه کې یقینا د ټولو اختلافاتو په نظر کې نیولو سره، اما حداقل د سولې په موضوع کې د ډاکټر صبر شفقانی او د ډاکټر صاحب عبدالله په مابین کې په عمومي اصولو کې سره یو کلي توافق وجود درلودل. چې دا توافق په رسمي توګه د دواړو لخواو نه د افغانستان د مذاکراتي ټیم ته په لیکل شوي ډول هم بڼه هم ارائه شوي وو.
او په غوږ کې اماغه وصول سم مخ کې از سکرل دوباره تکرار ته به ضرورت نه ویسه. یعنی افغانستان د د د د جورجاری ته د یو نظام کې سه هم طالب کې شریک وي، هم د افغانستان نظام په کې شریک وي، او د نهادونه په غوږ کې وساتل سي، بلکې لبین الله نه سي، بلکې دغه قوتونه سي دي یا دا ظرفیتونه سي دي، دا ظرفیتونه ټول سره شریک سي ستر سو افغانستان په یو قوي بلې قوي مرحله ته داخل سي. او په دې برخه کې اوس هم دا اختلافات متاسفانه د هماغه هغه میراث لاتروس هم پاتې ده. ځینې لاتروس هم په دې فکر کې باندې دي چې بیرته هماغه پخوانی ذهنیت باندې، اما شرایط تغییر کوي، زمانه تغییر کوي، د افغانستان خلک غوښتنې سر خلاص شوی ده، پوهېږي چې د وطن ښېګڼې په څه کې دي. د افغانستان خلک نه د طالب سیاست اوسنی سیاست ته عقیده لیواله ده او نه غواړي، او نه د پخوانیو سیاست مدارانو د بې اتفاقۍ کړنلارې ته عقیل لري لیواله دي. د افغانستان خلک هغه شی چې غواړي هغه د یو باثبات نظام رامنځته تک، د یو امنیت رامنځته تک، د خلکو د خېټې غم خوړل، د خلکو ته د کار، د تحصیل، د تعلیم د غم خوړل، دا د خلکو لپاره اولویت ده. هر هغه څوک چې دغه اولویتونه د افغانستان خلکو ته ورپوره کړلی شي، زه فکر کوم د افغانستان خلک دا خبره مني. که تاسو د هر افغانستان د کورنۍ چې اکثرا لویې کورنۍ وي، څو وخت چې مشکلات پکې راپیدا کېږي هغه د اقتصادي وجه نه راپیدا کېږي. که اقتصاد ښه وي، هغه کورنۍ حتی د تره زمانو دا ټول سره یو ځای شریکه سره ژوند کوي او کاروبار کوي او چارې مخکې ځي. اما کله چې اقتصاد خراب وي، ورونه په هماغه ورځ وخت یې سودونه یې سره وکړل، بیا سره اختلاف په مابین کې راځي، ورسره بېلېږي او یو د بل په سر باندې سره جنجالونه راپېښېږي. خبره په دې کې ده چې اول د خلکو د ډوډۍ، د خلکو د امنیت، د خلکو د تعلیم، د تحصیل، د آینده نه، د تشویش نه پرته او داسې عدالت وي، څلور شیان دي چې خلک په هغه باندې اطمینان کولی شي. اول مسله د عدالت برخه ده، دوم مسله د کار برخه ده، دریمه مسله چې هغه د خلکو لپاره مهمه ده، هغه دا ده چې خلک اقتصاد ولري او وکولی شي چې په حساب هغه حقوق یې د پښو لاندې نه شي. دغه شیان دي چې خلک د یو نظام نه بیا حمایت کولی شي. یو پښتانه ځکه چې ځینې خبرونه هم دا اوسې په د مسکو په غونډه کې کله چې د نورو سیاسي رهبرانو په شمول د طالبانو سره یوه غونډه وه، هلته د ملا فاضل او د مارشال دوستم ترمنځ حتی شخړه هم شوې وه. غواړم وپوښتم چې طالبانو حساسیت په دغه مذاکراتو کې په مختلفو غونډو کې د افغان سیاسي رهبرانو په اړه باندې څه و؟ آیا دوی کوم لیست درلوده چې چا سره غواړي روغه جوړه وکړي، چا سره غواړي خبرې وکړي او چا سره نه؟ یعنی داسې سره خطونه هم درلودل چې نه غوښتل هلته ورسره وګوري او سره خبرې وکړي. خبره په دې کې ده چې که سړی وغواړي چې بانو سرو خطو ته لاړ شي، نو بیا هغه مذاکرات هیڅ وخت نتیجې ته نه رسیږي. متاسفانه هر خوا سره ځینې فکرونه وو، یعنی په جنګ کې حلوا نه و تقسیم شوی، په هر خوا کې ظلمونه سوي وو، خلک د افغانستان خلک متاثر سوي وو، د دواړو خواوو کسان متاثر سوي وو، مړي سوي وو، انفجارونه سوي وو، انتحارونه سوي وو. یا مثلا هغه د مسله چې د طالبان کله چې سقوط کاوه، د هغو د بندیانو سره بدرویه سوي وه، دا ټول هغه حقایق دي. اما زه به د هغې یوه خبره دلته غواړم چې نقل کړم. کله چې نلسن ماندلا بعد له 150 کلونو زندان او زجر و تکلیف او دا شیان سره تیر کړل، نو په هغه ورځ باندې صدای قدرت ته ورسېدل او د تورپوستې ټول ډېر خوشحاله وو چې دا د نن قدرت ته ورسېدل. او د ماندلا پیغام به د دې ورځې په مناسبت څه وي؟ هغه په خپل پیغام کې د خلکو ته وویل، څو سوال یې وکړل چې آیا چا له مانه ډېر زجر لیدلی، آیا له مانه چا زیاته بندیخانه لیدلی، آیا چا له مانه زیات تکلیفونه، او په دې نامو باندې چې کله د تورورست او کله د بل شي په نامو باندې ذکر شوی هم تاسو اورېدلی دي؟ خو دا خلک ورته ویلی چې نه. نو د
خلکو ته ویلې چې نو چې تاسې نه دي هغه لیدلي ګلومانه ډېر، نو زه وایم چې دا هغه وخت ده چې باید د ټولو خلکو په مابین کې پخواني تاوتریخوالی، زړه بدوالی، دښمني او دا په همدې ورځ باندې باید ختمه کړو، او نور باید یو د بل په مقابل کې له توپکه، له سلاح نه، له تاوتریخوالي نه، له بدې خبرې نه، له بد لفظ نه، له تحقیر او توهین نه مخنیوی وکړو. خلک حیران شول چې دا سړي څومره یوه لویه خبره وکړله. افغانستان کې سوله کول هم یو لوی زړه غواړي. متاسفانه زموږ روشنفکران هم کله کله دا صحیح ده چې سړی باید تاریخي حقایق رامنځته کړي، تاریخي حقایق وڅېړي، اما دا تاریخي حقایق باید په یوه بله زړه بدوالي یا تاوتریخوالي باندې بدل نه سي چې د تحقیر او توهین او یو د بل په مقابل کې د زشت زاویې او یا داسې په فلاني زمانه کې په فلاني وخت کې داسې یو بد عمل سوی و د یو چا له خوا نه، اوس موږ غواړو چې هغه یا انتقام واخلو یا هغه د تحقیر په ژبه باندې استعمال کړو. هغه بیا د سولې ژبه نه ده. متاسفانه د موږ لاتروسه هم دغه په ذهن کې د یوه حقیقي صلح د راتګ لپاره د ډېرو خلکو په ذهن هماغه پخوانی تاوتریخوالی او ذهنیتونه وجود لري. هغه دوستان چې له افغانستانه بیرون تللي دي، په هر وخت کې د هر مشکل په اساس بیرون تللي دي، هغه ذهنیت په زړه کې، هغه وقته په زړه کې پاتې ده، د هماغه وقته سره ژوند کوي او دا وقته له خپل زړه نه نصیب ایستلی. موږ غواړو چې واقعا په افغانستان کې سولې ته ورسېږو. د وړکیو جزئیاتو ته که هر څومره لاړ شو، په هماغه مجلس کې زه وم، اما داسې کوم تاوتریخوالی نه و. د یو ستړی مه چې کوم وخت کې یو شا وړوله، یو بلې خواته مخ وړو، او په دې باندې، یعنی په دې باندې سړی ښه نه ښکاري. یعنی کله چې د سولې لپاره سړی یوه خبره کوي یا بحث کوي، په غږې کې باید سړی هغه خپل زړه غټ کړي، هغه پخوانی خبرې ته درسته داسې باید یو انتقالي عدالت، یو بخښنه غوښتن، یا داسې مثلا په هغه وخت کې خرابي یا بدوالی سوی ده، دا بخښنه د افغانستان خلک له ټولو سیاسیونو، له طالبانو، له ټولو نه غواړي، چون عادي خلک د افغانستان له ټولو نه زیات متاثره سوي دي. رابطه د طالبانو د امریکا ترمنځ پټ تړون ته چې تر اوسه پورې جزئیات یې په مطبوعاتو کې نشته دی او پرې بحثونه شوي، فکر کوئ چې د القاعده مشر وژل کېدل په کابل کې د امریکایانو لخوا چې دغه اعلان وکوئ، دا څرګندوي چې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ همدغه پټې استخباراتي اړیکې شته دي او همکاري شته، او دا یو بېلګه کېدای شي؟ په دې کې خو شک نشته چې د دوی په مابین کې تړون وجود درلودل، او د دوی په مابین کې اوس هم دا خو پټ خبره هم نه ده، بحثونه کېږي کله په قطر کې، کله په کابل کې، کله په نورو هېوادو کې د دوی نمایندګان، د دوی هیئتونه یو له بل سره ګوري، یو له بل سره خبرې کوي. او اوس هم یعنی خبره په دې کې ده چې دواړو خواوې، هم امریکایان او هم طالبان، په خپلو تعهدو چې په هغه قرارداد کې چې کړي دي، په هماغه باندې ودرېږي او بالاخره د هماغه د عملي کولو لپاره ګامونه واخلي، زه فکر کوم د افغانستان مشکل به تر یو حده پورې د حل لار پیدا کړي. رابطه د ګاونډي هېوادونو رول د سولې په پروسه کې څه فکر کوئ چې د هغوی رول تر کومه حده پورې آیا مثبت و منفي و رول یې دلیل څه و؟ خصوصا که ډېر لنډه اشاره وکړو چې پاکستان په دې کې طالبانو باندې ډېر نفوذ درلود او داسې ورسو ایران ته، ستاسو معلومات په همدغه جریان کې د دغه هېوادو هغه د مثبت یا منفي رول نه څه و؟ خبره دا ده چې کله په افغانستان کې نظام سره نظامونه وړنګېدل، د افغانستان هغه سیاسي، اجتماعي او سیاسي جوړښت لوی صدمه ورسېدلې، نو د افغانستان ګاونډي هېوادو ځینې د خپلو ګټو لپاره او ځینې هم د خپلو د تهدیدونو او یا د خطرونو د ارزونې په اساس باندې د افغانستان په مقابل کې بېلې بېلې پالیسیانې سره غوره کړلې.
ځینو هېوادونو د انتقام په خاطر سي ولې بهرني قوتونه افغانستان کې راغلي دي، ځینې د دې ډار له امله سي د هغو د وجود په افغانستان کې کیدلی سي چې د دوی لپاره یو خطر وي، او ځینې هم په دې فکر باندې سي د افغانستان به د دې نوې مرحلې او د یو عظیم او سرمایه‌ګذاریو په کولو سره په یو ډېر با قدرته نظام او حکومت باندې بدل سي، او دا به د دوی لپاره تهدید وي. دې ټولو خبرو په دې باندې اثر درلودل سي د افغانستان په مقابل کې مختلفې پالیسیانې سره رامنځته سي. پاکستان متاسفانه داسې فکر وکړ سي د افغانستان د جهاد له کلونه دوی یو ستراتیژیک عمق په افغانستان کې پیدا کړی ده، او د افغانستان په مختلفو پرګنو کې نفوذ سره پیدا کړی ده، او د دې نفوذ په استفاده سره کولی سي سي په اصطلاح باندې هغه یعنی خپل اعظمي نفوذ او تاثیر په افغانستان کې وساتلی سي، او په عین زمان کې د هندوستان سره چې د دوی هغه اصلي رقیب ده د هغو دوی د نفوذ د راکمولو لپاره به دوی کار وکړي. متاسفانه دوی پاکستان زیاتره د افغانستان د بې ثباته کولو لپاره ډېرې کوششونه وکړل نسبت د دې لپاره چې په افغانستان کې یو ثبات رامنځته سي، او نن دغه کوششونه او د دوی دا غلطه پالیسي نن بیرته د دوی لپاره په یو درد سر باندې بدله سوې ده، د دې لپاره چې د دوی اقتصاد، د دوی امنیت، د دوی هغه اجتماعي او سیاسي جوړښت دا ټولو صدمه لیدلې ده، د دې لپاره چې هلته هم افراطیت ډېر زور اخیستلی دی، او هغه کارونه چې دوی په قبایلي سیمو کې په اتیاومو کلونو کې وکړل، د افراطیت د خپرولو لپاره یې وکړل، وروسته له هغه نه یې د هغو عملیاتو سي هلته سرته ورسېدل، خلک بې جایه سول، بالاخره دا ټول د دې تاثیر دا و چې نن دوی خپله له مشکلاتو سره مخامخ دي، اما متاسفانه افغانستان ته یې ډېره صدمه، ډېره زیاته لویه صدمه ورسېدله. د افغانستان خلک او د پاکستان خلک عام ولس یو له بل سره کوم مشکل نه لري، د هغو د عام ولس د افغانستان له مهاجرینو سره په ډېره ښه برخورد کړی ده، ښه رویه یې کړې ده، اما د سیاستوالو او نظامي پالیسي یې همیشه بالاخره منفی اړخونه درلودله، او دا منفی اړخونه یې تر کله کله دوی د خپل درس لیوې اشتباه نه بلې اشتباه ته سره بیایي. په عین ترتیب سره همدا په همدې ترتیب سره د ایران لپاره، د ایران د افغانستان سره یو ګاونډی هېواد دی، مختلفې مسایل سره لري. متاسفانه افغانستان په دې دومره ډېرو اوږدو کلونو کې هیڅ وخت نسو کولی د ناامنۍ له کبله چې نور هېوادونو سرمایه ګذاري وکړله، خپلې زیربناوې مخکې بوتللې، هم افغانستان په خپلو اوبو خپلو زیرمو باندې ونسو کولی چې استفاده وکړلې، او نن دا د افغانستان لپاره په یو درد سر باندې هم بدله سوې ده، د دې لپاره چې د افغانستان د اوبو سرچشمې چون له افغانستانه سرچشمه اخلي، دا هر د ګاونډي هېوادونه داسې په یو شک سترګه ورته ګوري سي، او فکر کوي سي دا به د دوی د ګټو لپاره منفي وي، حال دا سي که په علمي توګه دا څېړنه وسي او د اوبو لګولو پوهانو دا ډېره ښه څرګنده کړې که د افغانستان اوبو مهار سي، دا معنا د دې لري سي د زیرزمینی اوبو لپاره د هغو د بیرته چارچولو لپاره زمینه برابرېږي. خو متاسفانه دا هم یو له هغو مسایلو نه ده، د نورو ډېرو مسایلو تر څنګ سي د افغانستان په بې ثباتۍ کې خپل رول او نقش لري، او که دا ایران ده که دا هر بل هېواد ده، زه فکر کوم هیڅ هېواد د افغانستان له غمه نه ده بلکې له افغانستان سره کومک کوي، دا کومک یو هدف لپاره کوي، او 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 که دا هدف د دې لپاره وي چې د دواړو خواوو ګټې پکې وساتل سي، دا یو انساني او د همسایتوب هدف ده، اما که دا په دې هدف باندې وي چې یو خوا خپله ګټه ګوري او د بلې خوا بربادي ګوري، نو دا بالاخره د دواړو خواوو په بربادۍ باندې تمامېږي. اما فکر کوئ چې همدغه منافع د همسایه ملکونو په افغانستان کې ممکن طالبان هم دې ته پرېنه دي چې یو قوي حکومت ګویا جوړ کړي، ځکه په هر حال کې که افغانستان یو باثباته همه شموله حکومت ولري، طبعا د همسایه ملکونو سره د قوي ادرس نه خبرې کوي. فکر نه کوئ طالبان هم د دې مشکل سره مخ دي، دغه همسایه ملکونه به په دې خوښ نه وي چې دوی هم یو قوي نظام ولري، ځکه منافع په خطر کې لویږي.
دا خبره خو ډیره واضح ده. ما په شروع کې هم دا خبره وکړله چې د موږ لپاره که موږ په داخل کې خپل چارې سنبال کړو، موږ یو اتفاق او ملي وفاق ته ورسېږو او خلک د دې احساس وکړي چې دغه هم وطن دی، موږ د دې وطن څښتنان یو او ټول په دې صاحبوالي کې سره شریک وي، زه یقین لرم چې افغانستان هماغه قوت او هغه برم ته سره رسیږي. غیر له هغه نه که د اوسنۍ پالیسیانې ادامه پیدا کړي، معنا دا ده چې نه تنها د همسایه ملکو بلکې د ډېرو نورو لپاره هم د مداخلې زمینه مساعدې دي، هم د طالبانو ته د یو نوي بحران د جوړولو لپاره زمینه مساعده ده. او دا خو په اوله کې نه معلومیږي، اما کرا کرا چې د وخت په تېرېدو سره دا کېدلی شي چې په جدي مشکلاتو باندې بدل شي. نو که غواړي چې بېرته افغانان له یو بل ناورین نه سړی نجات ورته ورکړي او هغه افراطي ډلې چې اوس هم طالبانو ته یو درد سر جوړ کړی، هم افغانانو ته، هم منطقې ته درد سر جوړ کړی، د هغو په مقابل کې هم موفق مقابله وکړی شي لکه د داعش غوندې، سړی باید دا ونه وایي چې زه قوي یم او هر څه مې په لاس کې دی او هر څه کولی شم. هر څوک چې هر څومره قوي دی او ضعیف مخالف هم ورته دردسر جوړولی شي. نو د هماغه لپاره په دې برخه کې له سره یو صحیح تجدید نظر پکار ده، یو تعقل پکار ده او یو معقوله پالیسي پکار ده. او که معقوله پالیسي نه وي، سړی په سرتنبګي مخکې لاړ شي چې میم زرما ټول دي، ما زه د هیچا خبر نه منم، د افغانستان څه خرابه کړی ده هم همدې خبرې خرابه کړی ده چې نه منم، دا نه منم خبره باید حل شي. رابس روسي پښتنې ته اوس خو ملل متحد ته او تعداد نور ملکونو په مرسته لکه قطر ته اشاره وکړو، کوشش کوي چې په افغانستان کې طالبان دې ته وهڅوي چې همشموله حکومت جوړ کړي، نجونو ته اجازه ورکړي تر څو ښوونځیو ته لاړ شي، ښځو ته د کار اجازه، یا دغه د بشر حقوق مسایل طالبان باید په پام کې ونیسي. فکر کوئ چې دغه هڅې به کومه نتیجه ولري؟ یا پیشنهاد مو څه دی چې څه باید وسي چې طالبان یا قانع سي یا په فشار راوړل سي د خبرو ته غاړه کیږدي؟ خو د تاسې مخکنی سوال ډېر معقول سوال و چې که دغو موانعو ته لاره خلاصه نه سي او یو شرایط رامنځته نه سي چې یو ښه تعامل له دنیا سره، یو ښه تعامل خو د داخل کې له خپلو خلکو سره سرته ورسیږي، دا مشکل ورځ په ورځ زیاتېږي. ما په وار وار اورېدلی دي چې او تاسو ټولو به اورېدلي د طالبانو مشر هم دا خبره کړې ده، نورو هم کړې ده چې موږ ته د پردي خلک دیکتې نه کوي. ښه، دا خبره به پرېږدو، د پردیو خلکو دیکتې ته غوږ مه نیسه، ولې د خپلو افغانانو خبرې ته غوږ مه نیسه، د خپل وطنوالو خبرو ته غوږ مه نیسه. د افغانستان خلک څه غواړي؟ د افغانستان خلک، ما مخکې وویلې چې تعلیم غواړي، درس غواړي، د خلکو حقوق غواړي، د ښځو لپاره، د نرو ښځو لپاره د کار زمینه غواړي، د دې لپاره شرایط غواړي چې له دنیا سره او له همسایګانو سره یو ښه رابطه ولرو، بالاخره افغانستان یو بل جنګ، یو بل بحران ته داخل نه شي او د خلکو سر، ځان، مال، حیثیت، وقار دا ټول خوندي وساتلی شي. نو دا هغه شیان دي چې کېدلی شي ډېر زیات کومک وکړي. هغه هېوادونه یا ملل متحد چې دا هلې ځلې کوي، هغه په خپل جای پر ځای هلې ځلې دي. اما مهمه خبره دا ده چې که موږ یوه خبره کوو چې د نورو خلکو خبر نه منو په خپلو داخلي مسایلو کې، نو راځئ د خپلو داخلي خلکو، د افغانانو، د خپل د وطن خلکو، د مشرانو، د کشرانو، د ښځو، د نرو، د دوی خبرو ته غوږ ونیسو. دوی هم همدغه خبره کوي، ولې موږ د افغانستان د خپلو خلکو نمایندګي نورو ته ورکړو چې هغه بیا راسي د افغانستان د خلکو په نمایندګي بیا له طالبانو سره خبرې وکړي، ولې له خپلو افغانانو خبره نه مني؟ ډېره مننه د سرنوشت خبرونې درنو لیدونکو له دې چې له موږ سره تر دې دمه مل وي، ډېره مننه. تر بلې خپرونې مو په لویه لاس پارم.